السلام علیکم مرګرو، څنګه یې؟ خیر دی. نن به زه تاسو ته یم چې تاسو یو ویډیو څنګه ایډیټ کولی شئ. هم د واټرمارک نه علاوه موږ به ایډیټ کوو د وي ان په ذریعه. دا تاسو وي ان په پلی سټور ته لاړ شئ، هلته سرچ کوئ، تاسو ته وي ان ډاونلوډ کوئ. اوس موږ انسټال کړ نو موږ په وي ان باندې کلیک کوو. لږ ټایم بالي. دا څه پروجیکټ دی موږ مخکې جوړ کړی. موږ د پلس بټن باندې کلیک کوو. اوس به نیو پروجیکټ باندې کلیک کوو. نیو پروجیکټ باندې موږ کلیک کوو. دا ویډیو موږ ایډیټو. مثال په تور دا یو ویډیو موږ ایډیټو. دا کلیپ ما ولګو. دیزی کو اوس غلطي ده. مثال په تور دلته زه غلطي ده دیسې ما زوم مې کو. دیزی نه غلطي ده. زه کلیپ باندې ما کلیک کو. دیزی ته مې راوځ. دیزی پور دا مې کټ کو. دا ما سپلیټ کو. د دیز نه ول دیزی نه پورې. دا اوس دې کې غلطي ده. زه ډیلیټ کوم. اوس مثال په تور تاسو دا کلیپ دا کم یو چې ما سپلیټ کړلی جدا کړلی که نه، دا یو سپیډ تاسو تیزول غواړئ نو دې سپیډ باندې کلیک کړه. دلته کې سیکو تیزیږي، سلو کېږي. فلحال موږ سلو ساتو. بیا اوس سپیډ تاسو که په دې ټولو ویډیو لګوئ چې په دې اپلای ټو آل باندې وایي، په یو کلیپ یې لګوئ چې په دغه انسیپ دا یو وایي. صحیح شو. بل په دې کې تاسو چې څونه استعمالوئ، څونه ایکسپلور کوئ، تاسو ته به سیوا پته لګي. دیز نه تاسو اوس ټیکس میوزیک ایډ کولی شئ. دیز نه میوزیک لایبرري یو میوزیک هم تاسو سلیکټ کولی شئ. دا میوزیک ما په دې ویډیو لګو. زه د دیز نه نیسم. دا ما ټول نه چودي. دا 4 سیکنډ دی ځکه. دا زه ډوپلیکیټ کم. ریپلیس دا زه ډوپلیکیټ کم. دا یو زه اوس ونیسم. دلته مې راوړ. دوه مې یو ځای کړو. تاسو داسې یو شی ډوپلیکیټ کولی هم شئ. دلته که اوس ټیکس ایډ کولی شئ. دلته ډېر شی ټمپلیټ یې تاسو هیډینګ نه ایډ کولی شئ. دا به بل ټیکس زه ایډ کوم. دلته که زه ولیکم های مې ورته ولیکم. بس دې ځینې ول تاسو کلر ورکولی شئ. سیکو دې ځینې ول دغه ورکولی شئ. کله بیکګراوند کلر ول دیز نه بدلولی، شیډو ول دیز نه بدلولی شئ، بارډر ول دیز نه دغه کولی شئ، ټیکس کلر د دیز نه. صحیح شو. دا هغه هسې ډیزاینونه دي. د فونټ د دیز نه بدلولی شئ. سایز تاسو د دیز نه بدلولی شئ. ټایپینګ د دیز نه کولی شئ. صحیح شو. دیز نه اوس الاینمنټ تاسو سیټ کولی شئ. بولډ کا دې کې لیسټینګ کول غواړئ. ډاټونه 1 2 3 پوزیشن ده. پوزیشن ده دیز ته راغی. دیز ته دې کیس تاسو ډېر شی سیټینګ تاسو صرف ځان ایکسپلور کول غواړئ. نو اوس مثال په تور دا نور لاندې سیټینګ به تاسو ایکسپلور کوئ. سایز دا فونټ دا هر څه سپیسینګ الیمنټ پوزیشن اوپیسټي بلینډینګ دا ټول به خپل ایکسپلور کوئ. څونه چې تاسو به کې دغه کوئ دونه به یې زده کوئ. اوس دا ویډیو ما سیټ کړه. زه یې سیو کوم. کینسل. تاسو پروجیکټ سیو کوئ په دې باندې کلیک کوئ. دا به اتوماتیک سیو شي. زه یې سیو کوم. زه دا ایکسپورټ کوم. زه په دې باندې کلیک کوم. کوالټي دلته سلیکټ کوئ. یا اتوماتیک ته واړو یا مینوال ته. زه مینوال کې چلوم. زه یې 500 480 ته واړم. دا دغه ایم پی ایس والا هم سیوا کولی. زه هم ایکسپورټ کړم. دې ته به لږ صبر وکړئ معمولي. دا چې کله 100% ورسېد که نه، دلته بله پاسه ډن راولي. په هغې کلیک کوئ. بس دا ایکسپورټ شوه. که تاسو په نیکسټ ټاپک کې کوم ټاپک باندې ویډیو غواړئ په کمنټ سیکشن کې ولیکئ. استاد د ویډیو کتلو ډېره شکریه.